یو زوړ غزل دی د دې ملګرو په فرمایش سره وایم دا او ټولو سیریس ویناګانې وکړې غزلې نظمونه وویلې زه به داسې یو ذره هلکه غوندې ویم وایي چې د یار مخ پټ کړي د شال دې خدای بیړي چپه کړي چې د یار مخ پټ کړي د شال دې خدای بیړي چپه کړي چې ما او یار خایي د شال دې خدای بیړي چپه کړي بس خیر نه دی ویسه زه د جانان نه خو په څه خبره کم نه یم زه د جانان نه خو په څه خبره کم نه یم بې پښتو کېږم د دې سوال د خدای بیړي چپه کړي زه د جانان نه خو په څه خبره کم نه یم بې پښتو کېږم د دې سوال د خدای بیړي چپه کړي او چې ستا په زنه لکه مچ ناست دی او رب نه وهي چې ستا په زنه لکه مچ ناست دی او رب نه وهي ریباره مړه د دې خال د خدای بیړي چپه چې ستا په زنه باندې ناست دی او رب نه وهي چې ستا په زنه لکه مچ ناست دی او رب نه وهي ریباره مړه د دې خال د خدای بیړي چپه کړي او دا په یوه سترګه چې ما او تا دواړه ګوري دا په یوه سترګه چې ما او تا دواړه ګوري په دې یو سترګه د تجال د خدای بیړي چپه کړي دا په یو سترګه چې ما او تا دواړه ګوري په دې یو سترګه د تجال د خدای بیړي چپه کړي او دا ځل په جبو والله بسر صاحب دا ځل په جبو والله ورانه کړم د غټو منګو دا ځل په جبو والله ورانه کړم د غټو منګو زمونږ د کلي د ګلال د خدای بیړي چپه کړي او اخیری شی دی په دې کې چې د سر په بدل نشي اغسته حسرته چې د سر په بدل نشي اغسته حسرته د داسې لال او کوتیلال د خدای بیړي چپه کړي